مریض دی ایکسپایر شو ولی دا ما بسکټ راولی چې ایکسپایر شو یوش ایکسپایر شو او پات شو په دې کې زما څه غلطی نشته خو ستاسو مریض خیر دی او پات شو د مور پاغي مړلیکم شین دی کم وړی دلم دغلته دی پلوسی پوری لگ بتمیز خبری کوا سولر میں لگا والے دے جی بر غٹی غٹی تختے پا کوٹا پرتی دی دا ہر سڑی سر پیسا شوی دا او پا کوٹا بای ششو گئی لگا والی انشاءاللہ العزیز زردہ او کوشش تے چھ پتغی سیزونو باندیم انشاءاللہ تا ستا مونگ ٹیکسو لگو کنا اے نا کرو را مونگ تا خواسانی پا کار دا تسو بجلی تلی او تسو بجلی را غلی خپلی پیسیم لگا والی دی پخپل امزان ته سولر لګول دي پدې کې ستا سکار دي نو پدې کې زما سکار دي شکر وبا چې دا بجلی د ترازی او تا د تکی او بیا د نزیدا چرته نو بیا به دې چل کاو لری لری کنه ځان روان شیندې د غلطا زه شابه یره گاد نانا انو مان یار ډیر زیات خپه دي چې زور سر روغه کومه بیا به څه غیبتونه نو کوم مال دی نرا کوي نور تسلی یاران می ندی پکار چیزنی زدی مطلبی یاران می ندی پکار یار امید دی ویڈیو بس اس خوښ شوی نو کړه دی ویڈیو سر تاسو بخلا باندې لګو نه خندم رغلی نو یار پلیز چینل سبسکرایب ویڈیو لایک او بیل بٹن ور ضروری دا ضرور دباو کې